ها لرګي خو نشته هلکه وختي چې کوم ما ټول راوړ دي نو دا ډېر خوند کوي کمایوا راځه خېجه راځه راځه خېجه یاره دا بهترین ځای دی فوجي دی نه ښځې په دنیا کې یو نشتي وګوره برګه دا تماچه دی دې ځای ته نه شو ښتی بره ته به وخېږو चल 64 लगा ले पेड़ा लगा ले भाई अच्छा दा उच्च तरीके से अक्का घोड़ी लाड़ा कर यार पको लगो ले रे दादा शेव घोड़ी पकड़ लगो हां वो कर हां घोड़ी पकड़ लगो ले रे दाओ यार के करा ना मामा ए हां मन रोडो सोई दा वो खचा दा ډیره سخته ده ډیره سړی دی کې وبو ګرمي کوي واچوي क्यों जेवा तاسو ګرمي کو بوکو وا واچولا واچولا په دې کار له هر په دې ټایم لګي بس موږ وبو کنه چې وکړه د وړه خوانو ګینه کې ټول ځان لګو دوبه کنه سړی خو خمه زره نری فرای دته نه جوړ کو بس یې اورګه دا نو ورز بلیږي نو کومه دي زونه دا ولا وخت دی اوسه چې ټایم کې اوسه چې خلو لا ور کم کوي ور کم کوي کلم ورسته دا خو ورته څه درکړه سکړی یا دتی کې نه دا په دغه کړي نه دا وګړي کې دا هر غولې په بیا په کړي و سړی ای وکړي وګي وي خپل لاس وګي سیمانه چل دې ګوګنو څه ګورو کله او عرب ویډیو جوړو چل لگا پړای ویډیو ور زیات کیږي او تر نو چی کی بیا کنه کیرلا ګوګرا کیرلا کا بلورتا ناشتي اورتا سیستم برابر ما ډوډه په خورا شوه لالا تړې بلا اوس کا مار تلا او جب کا پګو مون کله په دې تاسو شغل برابرو ته پاسو تاسو ما ډوډه دې پخې چاته دا سړی مونږ دې پردیس کې څه کراچي کو وکړلې ویا مطلب دې چې دای کو څه وکړلې ویا واچو سړی دومره غوځا دې په لاکاو دې کړي کو واچو کړي کو تاسو کوی کنه او دا سیټ نو مات راځه بس هلکا تاسو دې شي کې تجربه وکړه په هیڅ کې نه ای کنه هر په خلک جوړای نه تاسو دا کوی نو دا برابر جوړای دې سیډونه دغه شته کنه وبرړو ورن دا چې موږ دغه یو ټکی کیما ګټل نو په خبر شي جوړي په زموږ خپل ټایم بلګي ټایم لګي دي ټایم دا چیر په خو ټول خیر دې ټایم ډیر دی ستاره ډېری دی وا او یاره د مازیګر کې ښه خون کې ښه داسې من نه کېږي فوجي الټا کارونه مه کوه سړیه
زو زغرب ورکوه لري لري مشر راغی شراله مته مکو ته بیا وګی کیږي سړیا پخیږي کنه بھائی دا خو به دې ټکې جوګې موي بھائی کار کوه فرش کای تاسو پراته د پسډانو بیغم خمارانو ونی نور شو کو زه بشي بخورینو ته تا په چیرې ته هم چکر لګوم د بوتلې پوښو یخې به ګورم څنګه له سړی کته دنیا پراته دی اوچت په ګو غټ شی راوړي دي ډېرې دا خلکو راوړي دا اور بلول راځي ټول پرېګ دی تاسو دا راوړي لرګي جاڼې چوپ کنزل بنا کې اوس ویډیو جوړي ټلیفون کوم راړي موټرسایکل باندې راو ول کا شون به درولې ساتله خیر دی نو وره یو له خوني پوټي وي سړیا دوای نه موږ راوړي دوای نه موږ راوړي کو کنه کني دا وسلو سچ شي دي شي څه کوي جی پاره دی نو سوال باندې اولا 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 یا د ساتي ما کده څه زینه مخکې د راځي ಆ ಪೂರಿ ಬೇಕನ ಸಡೆ ಆ ಪೂರಿ ಬೇಕೆ ಉಳ್ಳೋಡು کمرو ګلاړ شو که خطور یعنی وجي خده په برن یو دلی قسم په خدای مري شړي سار بزو کنه ټول خده نشي ته په قران زبا 2000 خېجم کومه پیزا دلکا څه خبره نه دا دوه بکم ځین راوړي پته बुढ़ी कूर जानो को उर्दू कोरम जा क्या अपन जगह की शिंगदार की बड़ा शौक है अब बुढ़ी कूर जानो को तो उर्दू कोरम लगा और तो वाले पक्तू से बोगे पक्तू प्रेग दे उर्दू पछी है और मैं ठेकेदार ها لرګي خو نشته الکا وختي چې کوم ما ټول راوړ دي نو